السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګر څنګه حال ولې خې جوړې امیدوارم چې خبرې زموږ ته الله د خپل یوټیوب چینل مت الله فشتو ټیک ان لګ نه تاسو ته مخاطب یم امید لرم چې خبرې په سور کې به الله پاک له خوشاله اوسه یا پاتې اوسه زمانه نانی ویډیو د یوټیوب په اړه کې دا د یوټیوب د چینل په اړه کې تیر شوی ما یو ویډیو جوړ کړی چې موږ خپل چینل څنګه جوړولې شو هغه زموږ یو ویډیو جوړ شوی نانی ویډیو موږ هغه چینل باندې یوټیوب د طرف نه ویریفای کو څنګه هغه موږ خپل موبایل نمبر باندې کې څنګه ویریفای کولای شو په نن ویډیو کې به زه پوره ډیټیلز هغه تاسو سره شیر کوم زما سره اوسه ان شاء الله موبایل سکرین ته بوزم جی ملګرو څنګه چې ما تاسو ته وایم زه به تاسو ته خیم په دې نن ویډیو کې چې موږ خپل یوټیوب چینل هغه موږ څنګه ویریفای کو د یوټیوب د طرف نه نو راځي زما سره موبایل سکرین کې زما موجود یم ټول نمبر کې موږ ګوګل کروم کولاو کوم हाँ जी नुंच कल तासो गूगल क्रोम कुलाव के पागे के वापस सर्च को लिखे वाइट स्टूडियो ने लांडे बतासो तादा इंटरफेस कुलाव शी भी आप बताए साइन इन बंद की क्लिक करें दी बंद की क्लिक करें दा बतासो रे डायरेक्ट वेबसाइट टबूजी दा जमुन सर बतासे इंटरफेस की वाइट स्टूडियो जमुंगा पर वेब के कुलाव शो देन बजाओ साखपल कम चैनल चेजो वेरीफाई कॉम आपका चैनल बदलते के लागन कई पदे राइट साइड क्रिएट निशान सर पद अखपल लोग आईकॉन बंद के क्लिक कई دلته لاندې راشي ورته لاندې تاسو کته شي د یور چینل یوټیوب اینڈ سوئچ اکاؤنٹ په دې باندې کې کلک کړئ د لاندې تاسو کم ایمیل باندې کې خپل یوټیوب چینل جوړ کړئ اقبا فاغې باندې کې کلک کړئ زما دا یو به کلک کړم زه دا به ما سره اوس په دغه انټرفیس کې کولای شي لږ انتظار به ورته وکړو जी मरगर संगे चिता सुधा कुलाव के खपल चैनल चिता से उफन कई ता सब दास इंटरफेस राशि लगे दा चिता सुता संग अखकारी पदे के माता सौ वही यूट्यूब दस वेलकम टू यूट्यूब स्टूडियो लगे सब पदे के नवे नवे चैनल दे नप के सब्सक्राइब छा नप के वीडियो छा इस कॉन्टेंट वगैरह इस हम पकी निश्ता नवे चैनल ले मुकम्मल पदे कंटिन्यू बंद के वह क्लिक कई तब सर बदगा इंटरफेस मुकम्मल कुलावशी खाजी ब्या बस हो गए टोल न लांद पदे जब जूम कमोरी ओमेंट खाजी दे लेफ्ट साइड के साथ उसका खपल कम आइकॉन चखकारी खपल ऑप्शन चखकारी डैशबोर्ड दे लावर ब्या बस कंटेंट दे कम वीडियो गाने चिता से जोड़ करी आगवा पदे की शो कीगी आगे न बात पर कि ब्या लांदी राशा प्लेलिस्ट है स्थासु कम प्लेलिस्ट जोड़ कर आगे बदलते शो कीगी لاندې چرای را به شډاریک د ایس نشانه د مونټایزیشن په دې ته براشه خپل مونټایزیشن دغه ته براشه دې کې تاسو کتره شي خپل نه پدې کې سبسکرایب شتا اسم پدې سیټینګ باندې کې به کلک کو چینل باندې کې به کلک کړئ ایڈوانس سیټینګ हाँ जी कल जी तासो पता गई सेटिंग मंत की क्लिक कई तासो तब दा इंटरफेस कुलावशी जिदा इंटरफेस कर सास सर कुलावशी पति के दा द्री ऑप्शन वर्कली बेसिक इंफॉर्मेशन अलावल नहीं हो दे सही दा पति के जमीन न सकवाड़ी कंट्री रेजिडेंट सेलेक्शन तो पर कम जाए के पाते की कि आकर बतावर की इस तरह कम जाए के अस्तावस करंट लोकेशन दे आगे बावर के सही है और कम दलता भाग ची दगा ड्रॉप डाउन बांधता के तास क्लिक के तास तब दगा थोड़ा ऑप्शन निराशी देखे लाने तास कीवर्ड वर्क हो ले शिदा पल चैनल मुताबिक तास सब कीवर्ड वर्क हो गई अगर तास पल वर्क हो ले शाय शॉन टेक जोन फॉर एग्जांपल हम दगा से सिर्फ तास तो खोदो लो फरास्तास दगा द परा ज़्यादा कम और न तुम और तो ज़रूरत नहीं था फिलहाल एडवांस सेटिंग पदे के दच पकम हालात दी दबा पद के हालात बंद के बजाड़ा हालात पर दई फ्यूचर एलिजिबिलिटी तबा राशि वच पकम जाके मुंगा दा ऑप्शन कम मुंगा वेरीफाई को पल मो चैनल
دا لاول نه چې دا زموږ سره لاول نه آپشن انیبل دی. ویریفای فون نمبر خپل چینل چې دی هغه د موبایل د نمبر سره تاسو ویریفای کولی شئ. په هغې کې به تاسو بیا څه کولی شئ، تاسو ته به کم آپشن کولاو شي، 15 منټ ویډیو جوړولو آپشن به یو تاسو ته کولاو شي. دویم، تاسو په خپل ویډیو باندې کې تمنیل سیټ کولی شئ. دریم، د لایو سټریم دپاره به تاسو الیجیبل شئ. صحیح ده، او ویریفای فون نمبر په دې باندې کې به کلیک کو. تو لگ انتظار ہو گئی، جسٹ ویٹ فار دس ون. دا اوس آپشن دا چې کوم انٹرفیس تاسو سره کولاو شي، په دې کې تاسو کتلی شئ ټیکسٹ می دی ویریفیکیشن کوڈ. دا که ټیکسٹ صحیح دی، موږ سره صرف ټیکسٹ ورډ، موږ ته په هغې باندې کوډ راځي، هغه کوډ به بیا موږ اول ورکولی شو. هغه کنټری به سلیکټ کړئ، زما سعودي عرب دی، زما په دغې حالات کې پرېږدو. دلته به زه خپل نمبر ورکړم. چې کله نمبر ورکو، بیا په دې ګیټ کوډ باندې کې کلیک کړئ. دې نمبر ته به ستاسو کوډ راشي، هغه به ستاسو تلته په انټر یور 6-digit ویریفیکیشن کوډ، او په دې لائن کې تاسو ورکړئ چې کله تاسو ته کوډ راشي. صحیح ده، زه به د کوډ ته لږ انتظار وکړم. نو څنګه تاسو کتلی شئ ما ته کوډ راغی، دا به موږ فون کو سی شی دی 13-82-13-82-98. دا بدلتا سبمیٹ کئی سبمیٹ تاسو کتلی شئ فون نمبر ویریفائڈ، کانگریجولیشن یور فون نمبر از ناو ویریفائڈ. نو ستاسو چینل با ویریفائی شی، هم په دغه طریقه سره تاسو خپل چینل ویریفائی کولی شئ د یوټیوب د سیټ نه. په هغې کې به تاسو ته په دقیق طریقه سره تاسو خپل چینل چې دی هغه ویریفای کولی شئ. اوس موږ واپس رالو خپل چینل سیټ ته، موږ بیا واپس په دې سیټنګ باندې کلیک کو. په دې کې به اوس موږ ګورو چې زموږ چینل موږ ته څنګه یعنی ویریفای شوی که نه. چینل باندې کې به کلیک کوي، اخر خپل ایڈوانس ته به راشئ، بیا فیوچر سیټنګ ته راشئ. نه هغه لاندې نه کم آپشن زه تاسو ته زوم کوم، هغه موږ ته دا انیبل شوی دی. او لاندې چې کوم آپشن تاسو ته راځي، دا به تاسو ته تاسو په خپله آی ډی سره ویریفای کولی شئ. کله چې دا کولاو کې زه کولاوم، په دې کې لاندې څه لیکلي، ویډیو ویریفیکیشن، ویلیډ آی ډی، چینل هیسټری، اکسس فیوچرز. دا به ستاسو نه خپل آی ډی غواړي. په آی ډی سره ستاسو نیشنل کوم آی ډی کارډ، په اوریجنل آی ډی د هغې بند کې به تاسو دا افلا کولی شئ، ویریفای کولی شئ. ورسره زمونږ هم نننی ټاپک چې و هغه موږ په چینل ویریفای کولو باندې کې و، هغه زمونږ د موبایل سره موږ خپل چینل ویریفای کو. امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښ شوی وي. ویډیو هم خوښ شوی، ویډیو ورسره لایک کوئ، شیر کوئ د خپلو ملګرو سره، چینل ورسره لازم سبسکرایب کوئ. چینل سبسکرایب کول مه هیروئ، او راتلونکي ویډیوګانو لپاره زموږ سره د داسې انفارمیټیو ویډیوګانو لپاره زموږ سره اوسئ. ملاوی کو به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې د یو نوي ټاپک سره. تر د هغې پورې د الله فامان، بای بای.